هلکه دې خوا ګورئ ښه صحیح ده آفس کم دی پرونو تاسو ته دغه شوي دی که نه سمارټ آرټ دی که څه دی ته ټول شوي دی صحیح شو چارټ هم پاتې دی که نه چارټ به مې تشفق صاحب کوي ها صحیح ده ډېر لینتي دي او لانجه کېږي پکې او غله ډېر هم کوي نه نه دې خوا ګورئ ګوره که نه پرون تاسو ته سمارټ آرټ شوی دی صحیح شو بیا چارټ هم درته ما پرېښی دی ټیک ده دا هم ته د هغوی کوي صحیح ده دې کې ډېرې خبرې دي که نه بل هیډر اینډ پوټر دا مې ته کړي دي ټیکسټ باکس هم درته شوی دی کویک پارټس به کوو ټیک ده کویک پارټس کې داسې کیسه ده که نه چې ګوره په دې کې موږ څه جوړوو یو پیپر یې جوړوو لکه د میتھس پیپر یې شوی انګلیش پیپر خو چې جوړی نو دلته کې به راشي بس کوېسچن به لیکي هر څه به لیکي او به جوړی او که فرض کړه ته د میتھس پیپر لیکې نو په میتھس کې خو چې دی نو فارمولې وغیره راځي که نه انټیګریشن راځي ډیریویټو پکې راځي صحیح ده که نه ډیوایډ پکې راځي سکویر پکې راځي کیوب پکې راځي بریکټس پکې راځي او میټریسز پکې راځي دې کې ډېرې خبرې راځي صحیح شو نو دې کې تاسو تر د ماسټر لیوله پورې چې دی که نه تاسو دې کې څه جوړولی شئ پیپر جوړولی شئ د ماسټر لیوله پورې ها ټیک ده نو چې کله زه پیپر جوړوم نو دلته کې به راشئ تاسو به څه والی دا پیلډ به واخلی تاسو صحیح ده په دې باندې کلیک کا په دې کې به داسې کار وکړې که نه چې دلته کې به راشئ او دې ځای کې به والی ایکویشن اینډ فارموله شته دلته کې دلته به راشئ په دې باندې به کلیک کړئ ټیک ده اوس چې کله په دې باندې کلیک کړئ نو دې کې بیا دلته کې دا ایکویشن لیکلی دی په دې باندې به کلیک کړئ او دې کې به ایکویشن ایډیټر واخلئ په دې باندې کلیک کا کله په دې کلیک کوم که نه نو ما ته چې دی که نه یو بار کلو شو ته وګوره په هغې کې د میث چې دی که نه څومره ټول سیمبلز یا ټول ما سره دلته کې څه دي او ټول ما سره موجود دي لکه ګوره ورته دلته کې زه راځم یا چېرته لاړو ګوره زه راځم دلته کې ګوره ته دا پکې ځان له سیمبلز دي دا گیم او ورته وګورئ صحیح ده دا پکې ځان له دی دا ځان له دا چې اوس چا ماسټر میتھس کړی دی که نه نو هغه په دې ټولو سیمبل باندې پوهېږي اوورال سیمبل باندې ورته وګورئ صحیح ده لکه دا ورته وګوره دا یونین دی دا انټرسیکشن دی صحیح شو دا یونین انټرسیکشن دا پکې د سبسیټ نشان دی پوهېږې په دا د سبسیټ دی دا د ناټ سبسیټ دی پوهېږې په خبره باندې دغه شان دلته کې راشه ورته وګورئ دا پکې دنیا دی ورته وګورئ دا سیمبل هم پکې ټول یوز کېږي دا هم پکې یوز کېږي میتھس کې ورته وګوره دا هم یوز کېږي کلیر ده نو د دې نه دا او هم نشان دی پکې صحیح ده کلیر ده نو دې کې چې اوورال څونه ستاسو دغه په کار یي تاسو څه کولی شئ راوستی ژبه دا سمیشن نشان دی پکې زه د هم ګوره دا واله سم کا دلته زه په دې باندې کلیک کوم نو ته وګوره سمیشن نشان راغی ټیک ده زه ورته یم چې څه وکړی 45 او دلته راشه بهر کلیک کوه اوس ورته وګوره نو دا نشان خو ما نه شو جوړولی که نه نو دا ډایرکټ ما د څه نه راواغېسته د ایکویشن نه مې راواغېسته ورته وګوره کلیر ده نو د میث چې څونه پیپر یې جوړو موږ که نه موږ د دې نه جوړو ها که فرض کړه د دې نه څه کوېسچن پاتې شو لکه فار ایگزامپل داسې یو قسمه دغې پکې چې هغه په دې کې نه موجود ما سره هغه په دې کې نه موجود ما سره ان کیس داسې سیمبل پکې راغلل چې هغه موجود نه ما سره او زما په کار یي که نه بیا زه څه نه رالم دلته راشي بیا ایکویشن پکې نور هم شته دې کې دا فارمولې هم تیارې پرتې دي ورته وګورئ خیال هم دی او دلته راشه انزرټ نیو ایکویشن ته راشه نو په دې کې دې سره یو خپل ډیزاین مکمل کولاویږي نو هغه هم کولاویږي او دلته راشه ورته وګوره دا ټول سیمبل تاسو ته کولو شي صحیح ده او په دې کې بیا چې دی ورته وګوره د فرکشن دپاره ځان له دی د دې دپاره ځان له دا ایکسپوننشل فنکشن دی ورته وګوره دا ریډیکل فارم دی دا انټیګرل دی ورته وګورئ لارج اپریټر بریکټس ورته وګورئ فنکشن دی مختلف ساین کاس ټینجنټ سیکنټ ساین انورس ورته وګوره صحیح ده نو چې څونه ورته وګوره دې کې اوورال دا د لیمټس دپاره دي موږ سره ټیک شو دا د میټریسز دپاره دي دا اپریټرز دي مختلفه کلیر ده دې د پورې نو چې څونه د میث خبرې دي د میثس که نه ریلیټډ پیپر ریلیټډ او موږ ټول یې څه نه کوو د دې څیزونو نه کوو ټول پیپر موږ د دې ځای نه جوړو ها چې څونه پیپر هم تیارېږي ستاسو تر د ماسټر ایم پیل د پی ایچ ډي لیوله پورې او موږ په دې کې تیارو کلیر ده دې د پورې څه کوېسچن پکې شته ها که په دې ځای کې د چا څه کوېسچن په دې ایکویشن کې او په دې کویک پارټس کې که نه نو شابه اوس راته ووایه ها
ٹھیک ده ها دې کې به صرف دا فیلډ کوي دا یو ها دا پکې ستاسو دا کار دی کلیر ده دې پورې بل پراپرټیز وغیرہ دي کنه دا تاسو نه دي کړی ها صحیح ده لکه فار ایگزامپل زه راځم دلته کې ورته وګورم او دلته کې راشم پریپیر ته دلته والا پراپرټیز دی اما تاسو دلته کې کړم دا صحیح ده نور پکې صرف تاسو پکې دا یو کمانډ یاد کړئ فلحال ٹھیک ده دا نور چې دی دا نیټ سره تعلق ساتي ته وګورئ ډایرکټ نیټ ته ځي ها صحیح ده دا پکې هر دی وکړو دا اسانه خبره ده دې ته پوره کلیر شو خبره ها ستاسو باندې منحصره چې پیپر تاسو کم ډیزاین کې جوړوي ها لکه پرځ کې پکې تاسو ته یو ویلیو لیکم چې تاسو په دوه لپاره ٹھیک ده ګورم زه داسې کار کوم کنه دلته راځم ایکویشنز ته ٹھیک شو دې ځای کې کلیک کوم دې ځای کې ورته زه وایم کنه چې راشه ډیوایډ ورته وګورئ یو ویلیو دلته لیکلی شي بل ویلیو دلته کې لیکلی شي یا داسې ډیویژن کې راولې داسې فارمیټ کې راولې داسې راولې څنګه راولې ته زه ته مې پرځ که زه داسې راولې مې نو راشه یو ویلیو دغلته کې بر ولیکه فار ایگزامپل مو لیکل چې 44 او دلته راشه ډیوایډ کې ولیکه فار ایگزامپل څه یو 37 ورته وګوره کلیر ده نو داسې لاین به ما څنګه راوسته بیا ته ولې خبرې کې ها ما څه ووې دلته کې ها دا ما څه ولي دا ما کوم ځای نه راوسته دا ما څه وکړله دا کار مه کوئ ها ټیک ده کنه پیږه په خبره باندې دغه شان دې کې داسې لیکلی شي داسې ویلیو پکې لیکلی شي داسې لیکلی شي داسې لیکلی شي داسې لیکلی شي فرض که ما راواغېسته دا ویلیو ته وګورئ نو یو دې ځای کې ولیکه بله راشه دې ځای کې ولیکه بله راشه دلته کې ولیکه اوس ورته وګوره کلیر ده دا راځوم که ځان ته اوس ورته وګوره دا ټول میتھس کې یوز کېږي موږ سره ها اوس په تاسو ځکه نه پوهېږئ چې ستاسو میتھس سبجیکټ دی نه ټیک ده که نه ته د کوېسچن طریقه باندې پوهېږئ نه چې کوېسچن څه دي څه نه دی تاسو میتھس ویلي یو تاسو به هماغه پوهېږئ په دې باندې چې لکه دا کوېسچن دی په دې طریقه به داسې کېږي یو حل کېږي به ټیک ده لکه اوس ما لږ ډېر ویلی دی میتھس اوس ما ته پته لګي چې دا پکې څه فنکشن دی دې څه کار کوي دې څه کار کوي زه پې هم مکمل پوهېږم ټیک ده دا انټیګریشن دی په دې باندې کلیک کا دا ورته وګورئ دلته به راشي دې ځای کې بولي کې فار ایگزامپل 86 او دې ځای کې ما فار ایگزامپل ولیکل چې ډي واي اوس ورته وګورئ نو دا انټیګریشن دی د 86 او دا ډي واي ورسره څه دی یا ورسره هغه فنکشن دی ډیراویټیو ټیک ده ها داسې هم لیکلی شي ورته وګوره دلته کې دلته راشه ایکویشن ته صحیح ده دلته راشه دلته ورته وګوره دا والی دا لیمیټ دی اوس دلته راشه په دې باندې کلیک کا یو انسه به بره ولیکې فار ایگزامپل ما ولیکل چې څه شي 1 نه واخله تر د څه د 0 نه واله دا د 0 نه راځي زیاتره د 0 نه واله څه د 1 پورې کلیر ده او دې ځای کې راشه دې ځای کې یو ویل ولیکه فار ایگزامپل ما ولیکل څه شي دا مې ولیکل یا مې دې ځای کې ولیکل چې څه ساین دا مې ولیکله کلیر ده دا لرې کوته دې ته وایي لیمیټ فنکشن ټیک ده نو د دې مختلف میتډز دي د حل کولو مل کولو موږ موږ کوېسچن جوړو دلته به کوېسچن لیکي چې کوېسچن نمبر دا کوېسچن نمبر پلان کې ډینګرې کلیر ده ته وګوره هلته کې لاړې داسې پیپر به تاسو کوئ جوړوئ به صحیح ده زه کوېسچن پکې شته اوس ها بل راځي دلته کې کنټرول زیډ مې که ها بل راځي وډاټ مې هم درته کړی دی ټیک ده فار ایگزامپل تاسو داسې لیکل کول غواړئ فار ایگزامپل ما دې ځای کې ولیکلو چارصد ده اوس ورته وګوره دا لږ را زومینګ ولا کم کا اوس ټیک شو دا ځکه راځي کلیر ده دا به پوره ډیټیل کې تاسو ته کړی دی دې سره دا ټوله قصه مې هم درته کړې ده ټیک ده بیا چې په دې ځای کې هغه لیکل نه کېږي موږ سره که نه د هغې لپاره ما بیا ټیکس باکس هم تاسو ته یوز کړی دی څه شو چې دې ایریا کې به تاسو څه راولی از د هول غونډه ټیکس باکس باندې به تاسو لیکل کوئ ټیک ده لکه کوم ځای کې و ټیکس باکس دا دی دلته راشه ډرا ټیکس باکس واخله نو ته وګوره کار کوي ځکه چې الریډي په دې کلیک دی ته راشه په پیج باندې کلیک کا ټیک ده نو اوس راشه چې دنه ته څه ډرا کوې ټیکس باکس راواخله او اوس راشه ډرا کا صحیح ده دې ځای کې ولیکه چې نیم او دې ځای کې ولیکه څه شي رول نمبر ټیک ده
دلته راشه کلیک کوه ته وګوره لاین ته نه لر کول غواړې په دې رایټ کلیک کوه څه فارمیټ ټیکسټ باکس او دلته څه کوم ځای کې دی نو کلر اوکې کا اته نه لاړو کوم ځای کې وایا دا دی خو وګوره دی ته دا خو ګورم زه راځم زه دې کې لیکل کوم چې کله لاین ختم شي ما سره دلته کې کنه او ته وګوره اتوماتیک دغه راغی ما سره که زه دلته کې انټر کوم نو دا د انټر هغه سپیس ته ما سره دلته کې چې دویم لاین به دغه ځای نه شروع کېږي کلیر ده دې ځای کې راشه سلیکشن واخله او دې ځای کې راشه پیراګراف واله ټیک شو دې ځای کې راشه او ته وګورې 1 پوینټ دا دی دا ولکه مې په دې کلیک کې معمولي لږ بره شو دا دې نه اوس نور نه بره کېږي ځکه چې ما څونه راوسته دا لاین سپیس دا مې دونه راوسته اصل کې نارمل دونه یې مونږ سره ها صحیح شو دا ده کلیر ده دې پورې که فار ایگزامپل ما دا سلیکټ کړی دی چې 3.0 اوس ته راشه انټر کا کنه اوس ته ستا لاین د دغه ځای نه شروع کېږي هلته کې ولې تا سپیس ته واکه اوس انټر کا اوس د دغه ځای نه شروع کېږي څه کوېشن پکې شته ها د ورلډ آرټ مې ته وکړو بل راځي دا یو کمانډ ده کوم نو بس ښه ټیک ده ډراپ کیپ ته ما سره ګوره ورته دا زیاتره د اخبار وغیره کې یوز کېږي موږ سره دا خو فارموله ده که نه دې کې دا لیکل اتوماتیک راځي ها ګوره دا آن مې داسې سلیکټ کوی نو هغې څه چلو کو هغه شوق شو ما سره که فار ایگزامپل دا داسې پیکه کومې بیا کار نه کوي کار کوي نه کوي کم دی صحیح ده لیکل به سلیکټ کوې ها سلیکشن مې واغېسته د لیکلو دلته راشه ډراپ کیپ ته زه ورته چې دا آن داسې راوله یا داسې راوله اخبارونو کې مې لیدلي دي چېرته اړومانې ورډز ډېر زیات غټي او نوره ټول واړه لیکلي او زیاتره د انګلیش اخبارونو کې کېږي ها انګلیش اخبار تاسو چېرته وګورئ هغې کې داسې یو قسمه ورډز لږ غټي او نورې څه کړي یا داسې لیکلي یا ورډز یا دې فارمیټ کې لیکلي کلیر ده دې پورې نو تاسو چې کم فارمیټ کې لیکي هغې کې دا داسې ولیکه یا داسې ولیکه کلیر ده نو دا ډراپ کیپ چې دی دا هم یوز کېږي پریکټیکل ډېر زیات یوز کېږي ها او کمپوزنګ وغیره کې د بکس وغیره کې دونه خاص نه یوز کېږي موږ سره ټیک ده داسې هم پکې کولی شئ دا خو ډېر زیات لکه فار ایگزامپل دا تا سلیکټ کړو دا خو ډېر زیات غټ دی که نه سټ دی لږ وړوکی کا داسې هم کولی شئ خو هغه بیا هغې لاین سره ځي بره کلیر ده دې ته پورې بیا هغې لاین ته ځي د دې وجې دا دي لږ څه کوي غټ یې کوي چې هلکه پته یې لګي بولډ یې کا اټالیک یې کا انډرلاین یې کا اوس لږ ټیک شو نو آن دي څه انزټ ای ته پته لګي چې هلکه دا دی بره لاین سره دی کلیر ده یا ان کیس دلته کې راشه څه چل ورسره یې وکړه بهر یې کتئ بس اوس ټیک شو دا لومړنۍ نه به دې نه سټارټ کړي دویم به دې لاین نه سټارټ کړي خبره صحیح ده بیا ورته وګورئ دې کار ته څه چل مې وکړه داسې کار مې وکړو دې کې مې ته دا فیلډ کمانډ وکړه دې ځای کې مې ته دا ایکویشن پکې وکړه او دې ځای کې مې ته چې دا ورلډ آرټ وکړه او دې ځای کې مې ته دا ډراپ کیپ وکړه صحیح ده بیا ډیټ اینډ ټایم هم اسان دی ډیټ اینډ ټایم ته هم پکې وګورئ یا کوم ځای کې ستا ډیټ اینډ ټایم پکار شو هر ځای کې دې پکار شو ټیک ده نو دلته راشه ډیټ باندې کلیک کړه دا ما تاسو ته مخکې هم کړی دی که نه اوس کوم فارمیټ کې ستا ډیټ اینډ ټایم پکار دی فار ایگزامپل دې فارمیټ کې مې پکار دی ځه ټیک ده راشه اوکې کا ورته وګوره راغی هغه فارمیټ نه دې فارمیټ کې مې نه دی پکاره دلته کې راشه دا فارمیټ واخله کلیر ده اپډیټ اتوماتیکلی مطلب دا دی چې سر له ورځ راځي چې اتوماتیک دا ډیټ هم چینج کېږي ورسره نو دا چیک ورسره دلته کې آن کا اوکې کا ورته وګوره اوس سر له ډیټ راځي دی به اتوماتیک څه شي اپډیټ بشي چینج بشي په سر له باندې سر له ته کار کوې که نه هغوی ته به څه پته لګي چې آیا تا کار د کم ډیټ نه څونه دی کړی څونه دی نه کړی کلیر ده دې پورې نو دې به څه کېږي ورو به اپډیټ کېږي په خپله صحیح ده بل د ابجیکټ وغیره کې خبرې شته ها ابجیکټ کې خبرې شته وایه سیګنیچر لاین مطلب دا دی چې یو خو موږ دې ځای کې داسې ولیکلی وو چې پرنسپل کلیر ده دا پرنسپل بیا موږ داسې کار وکړو دې له فرض کا انډرلاین پریکټیکل خبره کوم درته ها انډرلاین یې که داسې دې ځای کې هغه دستخط وکړي سیګنیچر وکړي د پاسه چې هلکه لیټر دې ورکړی هر څه دې ورکړي دي نو دې ځای کې څه چلو کړي دې ځای کې هول غونډ هر څه رالل ما سره او دې ځای کې به ښکته دې څه وکړي دستخط به وکړي پرنسپله ټیک ده یو داسې ګوره ورته موږ دا یو کوو دغه بل نه یوز کوو دونه هلته دلته راشه دې ځای کې والی څه شي اوس ایډ سیګنیچر دا خو په دې باندې کلیک کې د اټومیټک نیټ ته ځي کلیر ده یا دې ځای کې مو ته وکړه فار ایگزامپل دې ځای کې مو ولیکل څه شي یا اسد مو ولیکه ټیک ده سمپل راشه ډایرکټ اوکې کا ورته وګوره اسد راغی او دې ځای کې به څه وکړي یو ساین به وکړي نو د اسد په ځای به دلته کې پرنسپل لیکې
صحیح ده او دا لاین هم ورسره اتوماټیک راغی نو دی به څوک دی کې به خپل دستخط وکړو دا هغه سګنیچر صرف دغه دی او موږ زیاتر دا یو یوز کړو په خپله مینوال دا به تاسو نه لیدلی چېرته صحیح ده او ابجیکټ کې بیا خبرې شته ها ابجیکټ بیا پوره قصه ده پکې ابجیکټ باندې ایډ سګنیچر سروسز وته ګور اتوماټیک هم لکه نیټ ته ځي که نه صحیح شو کلیر ده دې دا پورې دې کې دا ابجیکټ پاتې شو دا سیمبل پکې پاتې شو ها سیمبل هم بیا ګران دی ټیک ده او ابجیکټ کې مې خبرې شته پیج لی آؤٹ کې چې دی که نه دا پیج سیټ اپ خواته ما غونډ کړی دی ټیک ده او دې بیا دا برکس دا پکې پاتې کېږي دا هم پکې پاتې دی دا پکې بیا کوو ها انشاءالله ټیک ده F10 کما